السلام علیکم خوږو دوستانو، ستړي مه شئ، خدای پاک دې وکړي چې جوړ او روغ یاست. خوږو دوستانو، زه وخت پر وخت ستاسو د ساتیري لپاره د مختلفو شاعرانو انتخاب شعرونه، هغه شعرونه چې هغه زما خوښ شي، زه راوړم ستاسو د خوشحالۍ په خاطر چې تاسو یو ګړی خوشحاله شئ په دې مسافري په ژوند کې. او نن چې ما کوم شعر راوړی دی دا مې خاص د مسافر وروڼو لپاره راوړی دی. دا باید مسافر د زړه په غوږو واوري. زما خپل شعر نه دی دوستانو، زما خپل شعر به د دې شعر بعد انشاءالله د اختر په هکله وي، په هغه کې به زه ټول مسافر یادوم. دا زما ستاسو سره کول دی، دا زما ستاسو سره وعده ده، خاص مسافر زه یادوم. زما خپل شعر به په دې ویډیو پسې بله ویډیو چې راځي د اختر په هکله به وي او په هغه کې به زما مسافر وروڼه ضرور زه یادوم. دا د کوم شعر چې دی دا د محمد آصف ساق صاحب دی. شعر ښه شعر دی، ما غوره کړی دی. دا په دې کې هم د مسافرو یادونه کړې ده. نو دوستانو، خدای پاک دې وکړي چې ستاسو د خوښې وړ وګرځي. تر شعر وړاندې خاص کر مسافرو ته نن زه مخاطب یم، د مسافرو څخه یو ریکویسټ کوم، خواست کوم مسافر وروڼو ته چې هر چیرې مسافر اوسېږي باید چې دا ویډیو ګوري، زما چینل سبسکرایب کړي. دوستانو، زما د یوټیوب چینل چې کوم دی دا درسره سبسکرایب کړي، ځکه چې دا کومه ویډیو چې زه اوس تاسو وینئ دا خو ما پر پیج شیر کړه ستاسو دپاره چې ډېر ملګري نوي خبر هلته. نو دوستانو، هم دغه ویډیو هم زما پر یوټیوب پرته ده او داسې نورې په سوونو ویډیوګانې هم زما پر یوټیوب پرتې دي چې ستاسو د ساتیري وړ به ګرځي. ضرور د مختلفو شاعرانو ډېرې ښایستې پښتو ویډیوګانې ستاسو د ساتیري لپاره ما پورته کړي دي. نو تاسو مهرباني وکړئ زما چینل له ورسئ، یوټیوب چینل له خلاص یې کړئ، ویې ګورئ او سبسکرایب یې هم کړئ، لایک یې هم کړئ. نو ستاسو قیمتي وخت نه اخلم، راځم د شعر ورخواته. وایي پوهېږم ستومانه مزدوري ده ډېره سخته، پوهېږم ستومانه مزدوري ده ډېره سخته، رښتیا د بل وطن مسافري ده ډېره سخته، پوهېږم ستومانه مزدوري ده ډېره سخته، او رښتیا د بل وطن مسافري ده ډېره سخته. ترخې دي د بېلتون ترخې شېبې له زهرو ډکې، ترخې دي د بېلتون ترخې شېبې له زهرو ډکې، بې یاره بې دیاره زندګي ده ډېره سخته. او ترخې دي د بېلتون ترخې شېبې له زهرو ډکې، بې یاره بې دیاره زندګي ده ډېره سخته. بې رحمه ده ظالمه کور دې وران د غریبۍ شي، بې رحمه ده ظالمه کور دې وران د غریبۍ شي، بدرنګه لنډغره مجبوري ده ډېره سخته. الهام چې په شاعر نه وي غزل لیکلی نه شي، الهام چې په شاعر نه وي غزل لیکلی نه شي، بې خیاله بې الهامه شاعري ده ډېره سخته. خمار د محبت وي شي ملنګ ملنګ د مینې، خمار د محبت وي شي ملنګ ملنګ د مینې، بې مینې خو د مینې ملنګي ده ډېره سخته. سوځېږي په لمبو باندې عاشق د بلې شمې، سوځېږي په لمبو باندې عاشق د بلې شمې، پتنګ غوندې رښتینې عاشقي ده ډېره سخته. اسفه خدای دې مل شي د مهاجرو مسافرو، د ستړې د پردیو نوکري ده ډېره سخته. پوهېږم ستومانه مزدوري ده ډېره سخته، پوهېږم ستومانه مزدوري ده ډېره سخته، رښتیا د بل وطن مسافري ده ډېره سخته. دوستانو، په راتلونکو ویډیو مو پر لوی او بخښونکي خدای سپارمه، په مخه مو ښه ژوندي اوسئ. مننه.